Bismillah rahman rahim assalamu alaikum akatun ke program manzuluno ke tasta khul qurba amirzada visal har kala yai malgaru singa tasta patau che pa manzuluno program ke tasta mung de qabaili simo khususi khabarna rawu nan ham mung de qabaili sime de election pa hawale sara khabarna rawuri di tasta ye mung sherkaw to sara che tasu khabar shu che pa qabaili simo ke siyasi halazale sangrawani di کتونکو په قبایلی سیمه کې په شلم جولای باندې د صوبایي اسمبلی الیکشن کې دونکې دی چې پکې د باجاوړ نه د وزیرستانه پورې د شپږو سیټونو لپاره زبردست مقابله روانه ده د کاندیدانو په ترمنځ چې پکې د مختلف سیاسي ګوندونو او دغه رنګ د آزاد امیدوارانو په مقابله روانه دي تاسو له نن موږ راپور درکوو د خیبر قبایلی سیمه خیبر قبایلی سیمه درې سیټونه دي پی کے 105 پی کے 106 او پی کے 107 چې تقریبا سلور اتیا کم چې کاندیډیټ دي هغه ته ولړ دي د پی کے 106 خبره یو کو فی الحال چې په پی کے 106 کې تقریبا نه نامی ګرامي خلک اوټونو ته ولړ دي چې په کې پاکستان تحریک انصاف الحاج کاروان بلاول دغه رنګ پیپل پارټي والا عوامي نیشنل پارټي والا جی یو آی والا جماعت اسلامي والا مختلف نور هم پکې شامل دي آزاد امیدواران تاسو ته په تیره طرز دا خبره وکم چې اویا یو اویا کلونه وشوه چې پاکستان جوړ شوه خو په لومړي ځل باندې قبایلي سیمو ته د صوبایي اسمبلی د سیټونو حق ورکړلی شو دا حق څنګه ورکړلی شو څنګه تاسو ټولو ته انشاءالله معلومه وي دا خبره چې په 2014 کې الحاج شجیع الافریدی چې کله تحریک اصلاحات فاټا په نوم باندې کم تحریک شروع کړو وسرا د باجاوړ نه شهاب الدین خان او د کورمنه سجد توري لب کې د په تحریک باندې وویل نو یو تحریک را پورته شو د قبایلی سیمو نه او په تیره تره تاسو ته زه دا خبره هم په ګوته کړم چې د قبایلی سیمو نه د پښتنو د سیمې نه وړومبنی داسې تحریک و چې کامیاب تحریک و نه پکې خون خرابه شوې ده نه پکې جګړې راغلې دي نه پکې سرکاري املاکو ته نقصان رسېدلی دی خو 2014 نه 15 شپاړسم او 16 اخره چې کله د حکومت ختمېدو نه په اخري ورځ باندې دی یوه ورځ مخکې ته په قومي اسمبلی کې بل پاس شو په اخري ورځ باندې د اتوار په ورځ باندې صوبایي اسمبلی چې څنګه پاکستان تحریک انصاف حکومت و دی میټینګ راغوښتو بل یې پاس کړو د قبایلي سیمو نه د یو سل اووه درش تقریبا کالا چې کوم اف سی آر نظام مو نه صرف دغه خاتمه وشوه بلکې قبایلي ولس ته چې څه کم 2 کروڑ ولس برابرېږي د حساب مطابق دغو ته انساني بنیادي حقونه هم ملاو شول دې نه وړاندې پاکستان په هند کې په شک نمبر 1 کې صرف دومره وو چې قبایل پاکستاني شناخت کارت لرلو د پاکستاني سوا باقي په پښتو کې وتا غیر اویل او په اردو کې یا په نور غږ کې وتا علاقه غیر مطلب غیرو علاقه وا خو چونکه په 2013 کې د شجیع الافریدی چې کم تحریک و تحریک اصلاحات فاټا هغه کامیابی سره سرته ورسېدو چې مختلف قسم جلوسونه جلسې کارنر میټینګونه دغه پکې شوي وو بیا حکومت اعلان وکړو چې په دغه شلم جولای باندې وي صوبایي اسمبلی کې دوی ته نمائندګي هم ورکولی شي معلومه خبره ده چې صوبایي حکومت جوړ هم دی خو دغه شپږ کینډیډیټ چې کم دي دغه الیکشن ورځ ټاکلې ده اوس په موجوده ټیم کې په مختلفو علاقو کې سیاسي جلسې روانې دي هر یو کینډیډیټ چې کم دی دا خبره کوي چې زه منتخب شم نو زه تاسو ته د تاسو سیمو نه مطلب ډیولپمنٹ وروړم تاسو سیمو ته جنت ولته جوړ کم شنشنه بغونه وته خای خو په دغه الیکشن کې ز ټولو کتونکو ته دغه خبره په ګوته کوم چې هغه کینډیډیټ ته لپاره تاسو انتخاب وکړو چې تاسو اواز مخکې رسولی شي زه تاسو باندې کوم نه چې تاسو ته وایم چې اغله وټ ورکو یا دغله وټ ورکو خو مازی تن قتل پکور دی حال تم قتل پکور دی مستقبل ته هم قتل پکور دی په خیبر کې خاص کر په پکې یو سل شپږم چې کما حلقالو جامرود کټه کوشته پورې د غرنګي ملک دین خیل او کمر خیل باندې مشتمل ده بزرګاو وټونه دي
روزانه کارنر میټینګونه او جلسې جلوسونه کیږي خو یو امید قبایل غنی چې دوی نمائندګي په صوبای اسمبلی کې پیدا شي ا دوی نمائنده چې کم دی دی د علاقې پر د فند لپاره اسمبلی په فلور باندې چې وهي اوازونه کوي نو چون کم چې او یا کولا محروم پات شوی د قبایلی سیمه هیڅ اواز نه وو په کومي اسمبلی کې چې کم ممبران وو هغه وتلل او راتلل سوا د خپل فند او بینک بیلنس او د خپل مراتنه د قبایلو اواز نه پورته کړی نو الله یو موقع ورکړه قبایلی سیمو لا چې دی تقدیرونه بدل شول د دی چې قسمتونه بدل شول د 2014 نه 13 پورې څلور 15 کاله چې کم تحریکونه وچلېدل اوس یو موقع راغلی چې قبایلی ولس ځان د لپاره داسې نمایندګان خوښ کړي چې هغې اواز مخکې مؤثره هم وي اورېدونکی هم وي او په بر اکثریت سره یې کامیاب کړي نو کتی وشي چې په 6 جولای باندې دغه میدان څوک ګټي 14 سیټونه دي او په زرګاو کاندیډیټ چې کوم دي داوی دا اپلای کړیو ا دې سره 1600 سره سره 1500 سیټونه دي چې څلور پکې د زنانو دي خصوصي سیټونه چې کوم دي او یو پکې د اقلیت لپاره هم دی خو تاسو په معلوماتو کې دا خبره هم موږ راوړو چې پر روان کال بیا مطلب څلور کال پاس چې کوم الیکشن کېږي دغه سیټونه بیا ډیر شو ته رسیږي د خصوصي سیټونو سره نو دموږ پروګرام پښتون ټي وی باندې چې کوم منځلونه پروګرام دی تاسو یې ګورو او وخت په وخت تاسو له موږ دغه رنګې تجزیاتي رپورټونه راوړو خصوصي مراکز راوړو د موږ سیاسي کسان چې کوم کینډیډیټ دي ولاړ دي د هغې سره هم مراکز کوو او دغه رنګې د سپورټس نه وخت لاس د ټوریزم پورې نو موږ انشاءالله د خپل پروګرام چې کوم دی دغه رنګې جاري ساتو وسره وسره چې کوم دی په قبایلی سیمه باندې چې کوم حالت تیر دی د هغه تجزیه هم کوو ویل تر شوی دو آیا دلتا داسې خلک نو پوها نوا تعلیم کمای وو کا نور سبد قسمت وي په دا باندې پر روان پروګرام کې بیا خبره کوو فلحال خپل قربا امیرزاده ویسال سره د پښتون ټي وی ټیم اجازه ته نه غواړي د الله په امان.